شہزادہ عبایات، مرحوم شہزادہ عبایات د شمالي پښتونستان د چترال د ریاست د حکمرانی کورنۍ غړی، د پښتنو د ازادۍ د مطالبې ترجمان او د سیاسي مهاجر غازی امیرالملک زوی، په 1290 لمریز کال چې پلار یې د یوه سیاسي تبعیدي په توګه په مدراس کې اوسېده زیږېدلی دی. پلار یې په مدراس کې په 1303 لمریز کال وفات او عبایات د مور په غیږ کې یتیم پاتې شو. کله چې د ده د پلار جنازه شجاع الملک چترال ته یوړله، نو شهزاده عبایات هم د خپل تره په مرسته په چترال کې میشت شو. لومړنۍ زده کړې یې په چترال کې سرته ورسولې او په 1316 لمریز کال دغه محکوم مرکزي پښتونستان د پېښور په اسلامیه کالج کې شامل شو. دغه مهال پښتانه ازادي خواهان ډیر سخت د برطانوي استعمار تر فشار لاندې وو، او شهزاده عبایات د یو ځیرک زده کوونکي په توګه دغه فشار احساساوه. او کله چې د کالج له 12 ټولګي فارغ شو، سملاسي چترال ته ستون شو او د خپل پلرني کور او جایداد مسؤلیت یې تر غاړه شو. د کورنۍ د مشرتوب تر څنګ یې د استعمار پر ضد خپلو سیاسي فعالیتونو ته دوام ورکړ، او له همدې عمله په 1319 لمریز کال د انګریزانو لخوا ونیول شو او د خپل پلار امیرالملک په څیر لاهور ته د سیاسي بندي په توګه واستول شو، او په 1320 لمریز کال له جیل نه وتښتید او په پښو له لاهوره په غرو او دښتو راروان شو، او د بونیر، سوات او باجوړ له لارې په 120 ورځو کې افغانستان ته راورسید، او افغان حکومت تود ارکلی ورته وشو. له بلې خوا برطانوي استعمارګرو د دوی کور او کلی بمبار کړل، او شهزاده عبایات د وطن د ازادۍ په ارمان تر مړینې په کابل کې پاتې شو. شهزاده عبایات د حوصلې او تجربې څښتن، په دوستي کلک ولاړ، پداکار مجاهد، تعلیم یافته او په پښتو، فارسي، اردو، انګریزي او د چترال په نورو محلي ژبو پوهېده. د پوهې او شو معلوماتو خاوند، ښه لیکوال و، او د پښتنو د ازادۍ په ارمان د 500 کلونو په عمر په 1346 لمریز کال د سرطان په 24مه وفات، او د جنازې لمونځ د پل خشتي په تاریخي جماعت کې د سردار محمد نعیم، صدر اعظم محمد هاشم میوندوال او د نورو لوړو دولتي چارواکو او قومي مشرانو په ګډون ادا شو، او د شهدای صالحین په هدیره کې خاورو ته وسپارل شو.